السلام علیکم، زه ملیار ساجد یم، تاسو ته ښه راغلاست یم. نن یو ځل بیا ما تاسو درې داسې اپلیکیشنونه راوړي چې تاسو لپاره به ډېر زیات جالب وي، او تاسو کولی شئ د هغه په استعمال سره په خپل ورځنیو چارو کې اسانتیاوې راولئ. دغه اپلیکیشنونه تاسو کولی شئ د پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ او استعمال یې کړئ. نو زو زه تاسو ته یو اپلیکیشن معرفي کوم او ښیم چې دا څنګه کار کوي، څنګه باید وکارول شي. نو که تاسو زما چینل نه وي سبسکرایب کړی، چینل سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن کې کږئ، تر څو زه چې کله هم دغسې نوي ویډیوګانې اپلوډ کوم لومړی تر تاسې در ورسیږي. نو راځو، لومړنی چې کوم اپلیکیشن دی موږ سره، انسین په نوم باندې اپلیکیشن دی. دغه اپلیکیشن تاسو کولی شئ له پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ او په فری ډول یې استعمالولی شئ. انسین اصل کې هغه وخت استعمالیږي کله چې تاسو ته مسنجر کې، واټساپ کې، انسټاګرام کې، ویچټ کې، وایبر کې څوک میسیجونه کوي او تاسو غواړئ د هغوی میسیجونه وګورئ خو هغوی ته پته ونه لګي چې تاسو د هغه میسیجونه کتلي، نو تاسو کولی شئ له دې اپلیکیشن څخه استفاده وکړئ. نو زو ما تیار انسټال کړی، تاسو کولی شئ پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ. کله مو چې انسټال کړو نو تاسو سره به ټول هغه اپلیکیشنس پکې ایډ شي کوم چې تاسو غواړئ پکې میسیجونه وګورئ. لکه ما سره مسنجر دی، همدغه ډول واټساپ دی، ما سره وایبر دی او ټیلیګرام دی. دلته چې مالا هر کله میسیجونه راځي او زه غواړم چې یوازې زه وګورم او هغه له پته ونه لګي، نو زه کولی شم له دې څخه استفاده وکړم. مثال زه راځم خپل مسنجر ته. دلته ما سره یو میسیج دی چې ما نه دی کتلی، نو اوس غواړم چې دا میسیج زه وګورم خو دلته شو نه شي، هغه کس ته پته ونه لګي چې دغه میسیج ما کتلی. نو زه راځم خپل انسین اپلیکیشن خلاصوم او دلته مسنجر ته ځم. مسنجر کې هغه میسیج زه خلاصوم. کله چې دلته میسیج خلاص کړم نو زه کولی شم هغه میسیجونه دلته ولولم. خو کله چې بیا بیرته راځو اوس مسنجر ته راشو نو ګورو چې هغه میسیج تر اوسه نه دی لوستل شوی او په هماغه حالت کې پاتې. تاسو کولی شئ له دې څخه ګټه واخلئ او میسیجونه ولولئ. دویم چې کوم اپلیکیشن دی موږ سره، هغه د جسچر میجیک په نوم دی. تاسو کولی شئ د خپلو اپلیکیشنونو لپاره یا ویب سایټونو لپاره او یا نورو شیانو ته داسې شټکټونه جوړ کړئ چې کله هغه تاسو رسموئ نو هغه عمل ترسره شي. مثال زه غواړم فیسبوک خلاص کړم خو یا په رسم باندې کله چې زه دلته سکرین باندې یو څه رسموم نو ما سره به فیسبوک خلاصیږي. څنګه لاړ به شي؟ پلی سټور نه به جسچر میجیک اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. ډاونلوډ کولو نه وروسته به خلاص کړئ، سیټ اپ ورته وکړئ. ایزي دی، سخت کار نه دی. وروسته به دلته موږ سره جمع علامه چې راځي په دې به کلیک کړئ. اوس دلته تاسو غواړئ څه لپاره دغه شارټکټ جوړ کړئ نو دې ځینه تاسو استفاده کولی شئ، دې ځینه تاسو انتخابولی شئ. نو زه راځم اوپن اپلیکیشن باندې کلیک کوم. دلته به ماته ټول هغه اپلیکیشنونه راوړي کوم چې زما موبایل کې انسټال دي او زه کولی شم هغه لپاره شارټکټ جوړ کړم. نو زه یو شارټکټ جوړوم. مثال زه راځم میل ته، یو شارټکټ جوړوم جی میل ته. جی میل باندې کلیک کوم او زور ته ویم چې کله ما ای غوندې دغسې یو علامه رسم کو په سکرین باندې نو ته ماته جی میل خلاص کړه. دا به رسم کې نیکسټ باندې به کلیک وکړې، بیا به هماغسې علامه یا هماغسې یو څه رسم کړې، بیا به نیکسټ باندې کلیک وکړې او بیا به هماغسې رسم کړې او نیکسټ به کړې. نو درې ځل چې دغه کار وکړې تاسو هغه نه وروسته به راشي. اوس دلته به تاسو وګورئ، تاسو سره دلته ښکاري یو وړوکې یا علامه ده. په دې چې تاسو کلیک کړئ نو ستاسو سکرین داسې سپین رنګ کې شي. کله چې تاسو هماغه علامه دلته رسم کړئ نو تاسو سره به ډایرکټ جی میل اپلیکیشن خلاصیږي او تاسو کولی شئ ترې استفاده وکړئ. همدا ډول غواړئ بل کوم اپلیکیشن ته تاسو شارټکټ جوړ کړئ نو تاسو کولی شئ بیا جسچر میجیک ته راشئ او دلته جمع علامه باندې کلیک کړئ. زه راځم اوپن اپلیکیشنس ته او دلته به هماغه کوم اپلیکیشن لپاره چې تاسو غواړئ شارټکټ جوړ کړئ هغه به تاسو انتخاب کړئ او ورته به جوړ کړئ. مثال زه غواړم انسټاګرام لپاره جوړ کړم نو زه انسټاګرام انتخابوم. نو زه راځم ټیک مارک غوندې والا ما ورکوم، نیکسټ، بیا ټیک مارک غوندې والا ما ورکوم، نیکسټ، او دریم ځل لپاره چې ورکړو دا به مونږ ډن کړو. مونږ سره د انسټاګرام لپاره هم شارټکټ جوړ شو. اوس چې کله هم مونږ دلته په دې علامه باندې د کلیک وکړو نو زموږ سکرین سپین غوندې شي. په دې چې کله بیا مونږ ټیک مارک علامه رسموو یا ډرا کوو نو مونږ سره به انسټاګرام خلاصیږي. نو د دې اپلیکیشن په واسطه تاسو کولی شئ مختلف اپلیکیشنونو ته شارټکټ جوړ کړئ او استفاده کړئ. دریم چې کوم اپلیکیشن دی موږ سره، هغه سی پی یو زی په نوم باندې اپلیکیشن دی.
که تاسو غواړئ د خپل موبایل اړوند پوره معلومات وګورئ نو تاسو کولی شئ دغه اپلیکیشن انسټال کړئ د هغه سیستم معلوماتو لپاره، د هغه د سیم کارت معلوماتو لپاره، د بیټری او د دې د جوړېدو او نور څونو معلومات چې دي تاسو کولی شئ د دغه اپلیکیشن په واسطه وګورئ چې ستاسو موبایل په کوم حالت کې دی. دا هم تاسو کولی شئ پلی سٹور څخه فری ډاونلوډ کړئ او کار پکې وکړئ. ما د دې درې واړو اپلیکیشنونو لینک ډسکرپشن کې پریښي، تاسو کولی شئ له هغه څخه هم استفاده وکړئ. نو زه راځم کله مو چې انسټال کړو له هغه نور سبا خپل دغه اپلیکیشن خلاص کړئ، نو تاسو کولی شئ د خپل موبایل هغه اړوند کوم سیټنګس چې دي هغه ټول وګورئ. نو دلته لومړنی چې کوم ټیپ دی موږ سره هغه د ډیوایس دی، د ډیوایس اړوند چې څونه معلومات دي هغه دلته تاسو کتلی شئ. مثال برانډ چې دی سامسنګ دی، ماډل یې اس ایم دیرش پنځه ایف دی، همدغسې پروډکټ او نور معلومات تاسو کولی شئ دلته وګورئ. هغه نه وروسته موږ سره سیستم دی، سیسټم باندې کلک وکړئ، تاسو کولی شئ د دې سیستم اړوند معلومات وګورئ. که ډسپلی اړوند معلومات غواړئ، یعنی د دې د سکرین اړوند معلومات، نو تاسو کولی شئ ډسپلی ته راشئ، د دې هغه سکرین سایز وګورئ، د دې ریزولوشن وګورئ. که د بیټری اړوند معلومات غواړئ، نو تاسو کولی شئ بیټری ته راشئ، دلته د بیټری هیلت وګورئ، کیپیسیټی وګورئ، او چارج وګورئ څونه چارج لري، فلحال د چارج حالت څنګه ده. که کیمرا اړوند معلومات غواړئ، نو تاسو کولی شئ کیمرا باندې کلک کړئ، تاسو به ستاسو د کیمرې اړوند چې کوم معلومات دي هغه درکوي. همدغسې سینسر دی موږ سره، وای فای که تاسو کنیکټ د هغه هم تاسو ته معلومات درکوي، کوم سیم دی پکې، څه خصوصیات دي هغه ټول تاسو دلته شو کوي. نو تاسو کولی شئ د دغه اپلیکیشن په واسطه د خپل موبایل ټول داخلي سیټنګز، داخلي معلومات چې وګورئ. نو دا هغه درې اپلیکیشن دي چې تاسو لپاره جالب وي او تاسو لپاره ګټور تمام شوي وي. تر بیا چې زه راځم تاسو په خوده سپارم.